السلام علیکم اوردن کې ز فاروق مسعود استاد سلام سلام کوم او هیله تاسو سره جوړ خوشحال وي کتن کې نن میج پډیر اسماعیل خان شه موجودی دی ممبر صوبای اسمبلی انیتا محسود سره د دې نو میج پښتنه کې چې په جنوبی وزیرستان شه د چکیم حالات دی او سره سره د قبایلی اضلاع شه د فیمل چکیم ایشوز دی او سره دئی د فیمل سے پورا چک کردار ادا کرے دے اسمبلی سے پتا بن دوسرا خبر ہے کہ میڈم پٹول لال خو تو ڈیرا ڈیرا من ہے تو مشتا خپل قیمتی وقت رکو ڈیرا مہربانی جی تو سے شکریہ چے تو سے ٹائم روک رہے چے عوامی کی میں مسائل سی پابندی مش خبر او شی اور عوام پر دے مو ایک چکم بارے شی مو چرا معلومات خدی اغا آگاہی اغا عوام تورسی ڈیرا من ہے میڈم دھر تو شیستہ چے تو سے چونکہ دے صوبائی اسمبلی سے دے پی ٹی آئی او بیا دے فاٹے نا دے قبائلی اضلاع نے تسے نمائندگی کی استائی دے پریزرو سیٹ بن رہے تر تو سے سے تسے دے قبائلی اضلاع فیمل دے پورا ویسا پورے کم دا سے اقدامات تھی چھے آگا تسے کری دی پا اسمبلی شے میجے فارغ برو دا سے دو چھے چونکہ قبائلی اضلاع ویس کو مرچ والا دے خیبر پختونخوا سرم نو ایز اے فیمیل پارلیمنٹیرین کا زویہ یو اور امیجا دے کے پی اسمبلی یو خپل کاکس تے وومن کاکس دے خپل زجی ایس ہیں یو نو میج فیمیلس چکی میں دی آغا لیجسلیشن دے فیمیلس ریلیٹڈ دیر مطلب ٹیبل کڑی ہاں دی اور آن پروسیس ہاں دی پا آشے دوا بلس چکی میں دی آئیم جا شوی دی یو ہوم بیسڈ ورکر جو اوور آل کا ادھے کے پی دے اور مرج ایریا دوڑا پڑا دے گا اور دو مچ دا ڈومیسٹک وائلنس بل دے جو مین ڈومیسٹک وائلنس بل چکھم دے آخو بیسیکلی کسے دے ہر کور ایشو دے دے ہر معاشرے سے داغا دے چی دے کور کور شے فیمیلز اول ان فیملی بیا ڈیر جائی نہ بندے چی کا آؤٹ آف مطلب دس شائنا وی چی ورنا یا خوان دے رشتے دار ہسبینڈ آ ڈیر لکا لائٹ غشی خلی ڈیر شائنا بندے امپوز کی جی پیغدی بندے اور ڈیر خبر دسی چې اخدی اخوا جنا اجا خن شکړای اور اخ تشدد چکین دی برداشت کوي نه دغ پر چکیم دی اغه بل پاش ولای اخ پر خپل یم غی ټایم پیریډ ایشه دی چې پدا غ شدغ دی بندي غی فیار هن کیږي اور اخ بندي سازوی هن شدو اور پنیشمنت طور اغه یو جرمانه هن شدو میډم تاسو لکه خبر وکړه چې چکیم دوا بل پاس شوی دی دغه هم امپلیمنٹیشن دی پر تاسو مطلب وې سالې زله کیسه لګی استه سیم دغه سے تقریبا درې کله نزیوت ټایم اواتی وس تقریبا درې کله شپږ میاشتې څخه پوسا ټایم اواتی چې فاټا مرجر شوې ده په دې فاټا مرجر نه بعد هم ډېر داسې غادي مسائل دي چې هغه نه دی حل شوی لکه کمیش وخت دې میج ایجوکیشن چې کوم ریشو دو کا وخت یې اوس دې فیمل ایجوکیشن ریشو 7% تو ویل نه کیږي د ساوث وزستان ویل دمر نګلیکټډ دی او بیا تاسو خو چونکه د فیمل غا هيسته ریپرزنټټیو هيسته د فیمل ویل د کم ریشو دو ایجوکیشن بالکل دا تو خبر ٹھیک تو چدا ریشو ڈیرا کا مد بلکہ اوور آل دا مرجڈ ازلا چکی ما وقت سے دا فیمیل ریشو ڈیرا کا مدو بیا کا ایز پر فیمیلز پاکستان لیول بندے ہم وقت سوزا بودھی لیس اخوا ہم امیجا دا ایجوکیشن ریشو کا مدو ہم مرجڈ ایریا بیا دا وزیرستان ڈیرا کا مدو ریزن دا چی امیجا علاقے خواول بند وے اچھائی نبی ویس مرجر شی زخپلا دی مرجر اصلاحاتی کمیٹی ممبر ہو دا غنڈ مشکڑی انا بعد ویس چی کلا مرجر وشو زوی چی در شارٹ ٹائم شو خود در زر امپروومنٹ کی جینا خود امیج گورنمنٹ خپل پدا فوکس کرا دائی چی دا چورا ریہبلیٹیشن کی جی عوام باتا واپس کی جی نوی چی اخی پرا اول چی کی موجودہ سکولی نا دی چی آغا ابود شی جگہ چی امیج نمبر آف سکولز ڈیز زیوت تھی چ اگر تس چیک کینو میجورٹی اگر گو سکولز ہندی ادے خلق بیٹے کی نہ ہدی لکہ می شی علاقہ دو می خپل رواج اخ بندے پتہ لگی خلق نو اول اخ بندے لگی چ کیم جو بندے دے بچنی چرے یوریشو دے چیک مطابق بچن وات اویلیبل وی نو میچ اپ گریڈیشنز وکی اور نو ڈاؤٹ وس نیو سکولز ہندی میچ پ پائپ لائن شروع ہلی دی مو پخپلا دی فیمیل چ کیم دی 3 سکولز لگا چ کیم متغی مدری سکول نہ دی جن کے ریکمینڈ کڑی دی ورتا نو زو چې دا سٹیپ بائی سٹیپ دا گریجولی چې دی دا پروسیس او کیشي او ان شاء الله چې کمنګ اف ټایم اور ایئرز سره به میچ دا لیول چې دا ایجوکیشن دا انکریز کوي میډم تاسو وس خبره وکړه چې تاسو درې سکولینو چې دی ریکمینډ کړی دي په ساوث وزیرستان یا په نورو علاقې شدا یو غا جوړ دی پرسپشن جوړ دی چې کوم په ریزرو سیټ باندې فیمیل روشي هغه جس چار لیجسلیشن دی یا د فیمیل سره ریلیټډ چې کوم مسلې مسلې دی هغه غادي خو تاسو مش ویني چې تاسو په ساوث وزیرستان شه په ډیولپمنټ چې کوم دي چارې دی پاشا ته تاسو حساب خلص ته ډیر چارم پیش ریکڑی دی او مش ویني چې تاسو یو خپل بجټ تاسو الوکیټ کړای وی چې دو انیتا چې کوم دو ایم پی ا دو تقسیم وی
یا دا یا دا پورا دا یا دا دی ریکمند کړی دی آیا تست قانون شه داخل دا پښتنه کوي چې تست قانون شه دا اجازه شته دی فرق پورا زدا وی چې یو سړی چې چوک هو که سړی وی که شی چې کله پولیټیکل وی نو د هر انسان یو پہچان وی وا حلقه وی یو کله وی خپل پہچان ایمو ریپرزنٹیشن کده آل مرج دی نه دی خو تعلق خو مې د ساؤت وزیرستان نه دی بیا چې وکسو انٹرنلی د سرویکی نه مې دی بیا پیښ خپل کلی اور د کاسٹ نه مې دی نو پولیٹیکلی چې کوم هی انسان روشی اور ایک سٹنگ گورنمنٹ وی یا نه وی زمین چې نه وی بیا ہو یا مطالبات وی چې د خپل علاقے یا د خپل کلی دغه پرا چې چارې چې کوم بنیادی ضرورت دی ځکه چې عوام چې کوم دی سیاست ہو عوامی خدمت نوم دے چ عوامی خدمت مطلب دے دغ دی تو ہر رنگ کا اغه پر لیجسلیشن پر شکل شی وی اسمبلی شی کا اپ علاقے شی بنیادی ضروریات پر شکل شی وی نو کدی مش پر تھرو یا دی مش پر توسط شی دا پوسیبلٹی کی جی چ مش اغه اتا پرووائڈ کول شی مش سنوائی کی جی اور مش اغه چن چ فنڈ یا چ د خپل علاقے بنیادی ضروریات روڑائی شی نو پدغ پابندی بالکل نشتا دو کانسٹیٹیوشنلی مش ٹول الیکٹڈ ممبرز وی آر میل اور فیمیل ٹول الیکٹڈ ممبرز یہ نو پتہ شی چا نشتہ دو چے دا دے فیمیل دو ادی چار سے فیمیل سرا دو ز چے کلا سیاست میں جوائن کرا وہ نو مو سوچ د خپل خلک پر او مو کلا دانه چې خالی فیمیل یو د فیمیل جنډر باندې کو مو چې کلا پارٹی جوائن کړه یوت پندې می جوائن کړي وا بیا ج سینیئر هته رغلو مو ایز آل فاٹا ریفارم کمیټي د اصلاحاتی کمیټي ممبر وو د پیرا فاٹا د اصلاحات چې کمه کمیټي پیغ باندې مو کولا ایز ا جنډر بیس کا زکه مو جرنل پالیټکس چار کا ولا نو ویس د مورجان او دهنه د چې یو فیمیل روشي ا جسٹ فار د ریزرو سیټ پر سپیسیفیک تو ایمی جدا سے فیمیل جی چیخ الیکشن ہی نہ ہاں کڑی دی پا کے پیچھے دیمی جدی دیر غندے علاقے نہ فیمیل الیکشن ہاں کڑے دائے اور دیر بھاری اکثریت سر ووٹ ہاں مڑی دی دا سے پنجاب ہاں دی نو باؤن نئے چتنشے کڑائے چی چو کول غوڑی ڈیفینیٹلی بی ازوے چی جازات پر کیو بے دیمیش حکومات ایمی جدی پرائم منسٹر دی وزیر اللہ دی دا موٹے ودائے چی دے خپل علاقے یا سپیشلی مجھ دیریا بیا وزیرستان پرا چی چورا شو تو کول ایشی استا ایمی جدی سپورٹ کوی دغه سره ریلیټډ کوشن دی چې د ساؤت وزیرستان مطلب یا د قبایلی تاسو چونکه یوت ډیولپمنٹ چالیج کیمه دی سړک کینه شو روډینه شو به شو د نور چکم ضرورت بنیاد ضرورت دی په دغه چار کې سه دغه سه د ساؤت وزیرستان فیمیل سې دی هغه ډیر ضرورت نه دی دغه نه په ساؤت وزیرستان سه د چې خپل فیمیل ارننګ وکړو د خپل کړای سلایش ولې د نور د سکیم سنټر شولې تاسو قسمه شاید تاسو دغه فیمیل د پرې ویل نه سوچ کېسته جی مو چچرنگی روکلو په 2019 سے مجھے کم فسٹ ریکمنڈیشن اور ڈپارٹمنٹ تا کڑا ہو آمو سوشل ویلفیر تا دے فیمیل پر داغا دستکاری سکولز یا دا سوشل ویلفیر سنٹرز کڑی بھی امیش کلچر ڈر کشیلی کشیدہ کاری دو ڈر کشیلی دے امیش ڈر شاہی نا دی چھے امیش نداغا کبھی چھے امیش وس ہوتی ایک پرا چھے دا سے چارے گا ہوگی نمو دخ پر اول ریکمنڈیشن دخ چاہینا پر کچھ دا سے یو سنٹرز واتا جوڑ شی چھے دا فیمیلز واتا ایسا امپلائی ہاں شی اکنامیکلی دخ دی ارننگ ہاں کیجی اور ایک جنا میش کا لوکل اور انٹرنیشنل لگاتا چکیم دی مارکیٹ تا دغدی پروڈکٹس سی دوما دمیش لائف سٹاک ڈپارٹمنٹ چ دای ایگریکلچر منسٹر سرا چونکہ دا میش ریکویسٹ ڈیمانڈ او وی آر ٹائم دورے ہن کڑی دی نو میش پیخ شے چکیم کہ میش فیمیلز چکی میں ان ایجوکیٹڈ دی میجورٹیز دا سی دی مان دی غا بیا مور دا ہور ایک خواب پش ڈیمانڈ چ میش فیمیل چ دی میش کی چ پدا علاقہ شے جنگ شوی دای دی میش خلق ډیر متاثر شوی دی نو زے چ پش ټول نزیت فیمیل متاثر شوی دی کچے چا ورور پش تلے وی چا ہسبند نو وی چا پلور نو وی چا ورور زیای نو وی پیا پا اغا ان پڑھ جون بندے اور چتو فائنانشیل سپورٹ ہنے وی نو ایک ایک جونی چرنگ خپل قابل رستری کڑی دی آئیو وتا نشتے خال کی یختای تو پتہ وی نو دیکھ پر بچو کی میجی چنیو وی غا وی دغه خپل ٹیم میجو دا میجی غو دا شین او دغه خال کی سوتل وی سپر ډر وی چ بیا وی استرا ول بیا بچون بیا خرچا وا چرګی دا ارشه وکول نو دا ائیڈیا پ د میج مرج ایریا پر لائف سٹاک شدا او چول پیښه مو تقریبا 100 اینڈ ابو فیمیل پر دا وزے او دا غدا شینور کڑی وی دا چرګی ولا هو دا غو مشه ولا چدی دا همیش فارورډ کړي نو پدا ه لګی ایجوکیشن پر ها دا غدو چچورا امپلویمنٹ وزیرستان شي کیجی نو په آشه کمیشتا فیمیل کوټا لز جوتا کی نو او بهترینه وی چی میجن کې کی میکو سبکینه وی او ولته هی د خپل علاقے شي د خپل علاقے خلک خدمت کولای شي لاست
خبره دادو چې د ساوث وزیرستان شي مطلب د حالات چې توس وینې توس وویل چې توس دغه خبره دستکاری خبره کړی او خو به سپر دستکاری سنټر نشته دی دغه شنوره هم توس ډیر غکړي خو پوښتنه څه وجوهاتی یو دویمه خبره بدله چې توس صرف د ساوث وزیرستان شي مسی دی نه یسته نمائنده توس وزیر ریاست شاند اس فیمیل دي چاغه ایشوز دي وته ایجوکیشن هم مسله دي وته نور ډېر مسله دي نو ویل توس وی سپر هغه علاقې ته وزټ سن کېستای ناٹ اونلی وزیر ایریا اسپیسیفک ٹول چیز دے مرچ ازلا دی ٹول فیمیل نمائندگی سے کہو اور خوشی محسوس کہو چیز ایک خلق کے تذویر شو دے ایک مسئلے مسائل بور وہ ایک پر اچھو کو چونکہ دے میش سرا دخ ڈفرنٹ چورا دے مرچ ایریاز ازلا دی دخ نہ دے میش پارٹی خپل ایم پی ایز الیکٹ کری دی روغلی دی نو هغه چې اغه دی موجودګی غا چې زدي اغه دی سره ډسکشنز کاوه زوړ ته یایو چې کمیش د سو کی ریکمنډیشنز می وی او یو اډوایز می وی دا سره کو خو چونکه بس سیاسي سرکل وی دی هر چا خپل نو می بی انټرفیرنس خوشوي نه خوشوي د دغه وجه نه الج لیمیټیشنز او ته چې کدای شي خوش نه کی نو اني ون کچا هو دا غا وی چې زدي ته ور شو د مو پارلیمنٹیرین هو د مو علاقې خلکو ډیفینیټلی زوړ دریمو زوید غدی پر ارا ریکمنڈیشن ہکو چکیم دے مو واس نکی انشاءاللہ میڈم ڈیرا من تو سے خپل قیمتی ٹائم مشتا رکو گتن کی تو سے دی میڈم انیتا خبر وار دلے چے دی وویل چے پساوت وزیرستان شے مین چکیما خبر امیج اخاز کرا دی دی غنا چے پساوت وزیرستان شے پدائی علاقے شے چکیم دے کرپشن چکیم دے آغاز یوت شو ایدائی کم شو ایدائی ندائی اور اس پر زیوتی جو بلا دی خبر دی فیمیلز دی پرا دی یہی چے مو ریکمنڈیشن کڑی دی خو حکومت ویسا پر پابنے صدا سے غور ندائی کڑائی بلا دا خبر ہندو چے دی چونکہ نور ازلا یا قبائلی ازلا یا نور علاقې ته دوی ځکه نه چې چونکه وته د خپل علاقې خپل ایم پی ایس دي نو دوی وی چې را د دوی په میان شي هغه وی نه چې انټرفیرنس کیږي نو هغه په دوی لږ کیږي کوي چې هغه علاقې ته نشي وړه کدن کې ان شاء الله بل پروګرام شي بیا چې بیا د ساوث وزیرستان یا د نور علاقې داسې مهمه مسلې چې د پابنه خبره کوي تر بل پروګرام پر زفاروق مسجد غړو الله پامن.